Nazım de rehber de bir misal. Canan de bir misal, zımın dilber de bir misal. Canan de bir misal, zımın dilber de bir misal. Ali o da Zahra, veygi gavhar de bir misal. Canan de bir misal, zımın دلبر دے بے مثال علی او د زهرا غوی گی گوہر دے بے مثال جبریل دے زنگولے نزنین حسینی نوم دے جبریل دے زنگولے جبریل دے زنگولے نزنین حسینی نوم دے رسول پو گو سور زکا اکثر دے بے مثال جنت ویم نمونزو ککبلین اورت ویم جنت ویم نمونز او ککبلین ورته ویم هیڅ شک نشتا دی واړو کې بهتر دی بی مثال مننه جنت ویم نمونز او ککبلین ورته ویم جنت ویم نمونز او ککبلین ورته ویم هیڅ شک نشتا دی واړو کې بهتر دی بی مثال او اسلام د ختمولو چې کوشش یزید شروع کړ اسلام د ختمولو چې کوشش یزید شروع کړو حسین مقابله ته په ډګر دی بی مثال او خبره د بیعت چې شوره پورته مسلمانه خبره د بیعت چې شوره پورته مسلمانه حسین ته هغه راغی چې څوک نر دی بی مثال زرګونه دي لکونه دي شامیان دي بې حسابه زرګونه دي لکونه دي شامیان دي به حساب خدای طرف سردار د 72 د به مثال خدای طرف سردار د 72 د به مثال قربان انصاران علی اکبر او علمدار قربان انصاران علی اکبر او علمدار کو تاریخ کی قربانی د اصغر د به مثال حبیب یې دی مسلم یې دی زهیر دی که بریر دی حبیب یې دی مسلم یې دی زهیر دی که بریر دی ملګریو کې هر یو بهادر دی بی مثال مکتب دی شهید شولو غمدید شولو خو سر خو یې ټیټ نه شو شهید شولو غمدید شولو خو سر خو یې ټیټ نه شو رضا یم په اخر چې مې رهبر دی بې مثال تاسو ډېره ډېره مننه.